سلامونه دوستانو، زما نوم کادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 39مې ویډیو ته موږ راغلاست وایم. دوستانو په تېره 14مه ویډیو کې موږ په ایډیټ منیو کې پر کیبورډ شارټ کټس، منیوز، ټول بار او پریفرنسز خبرې وکړلې. نن راځو دوستانو ایمیج منیو شروع کوو. دې کې اول موډ دی دوستانو. موډ کې نو موږ کولی سو چې خپل عکس نور موډونو ته واړو، مثلا د RGB څخه CMYK ته یا مثلا بیت ام ته ګریسیکل ته. نو دا اوس ټول وایو. اول موږ بیت امپ دغه لرو، موډ لرو دوستانو. بیت امپ موډ چې دی دوستانو دا د عکس د آرټ دپاره کاریږي، د هنر دپاره کاریږي، دغه رنګه د ایلسټریشن د رسامۍ دپاره کاریږي. بلاک اینډ وایټ افیکټ هم لري، تور سپین افیکټونه هم لري. کولی سو هغه د بیت امپ د لارې موږ چیش کو تطبیق کو. نو دا ځان ته یو افیکټ دی، خو د ده شرط دا دی چې ستاسې عکس باید تور سپین وي. اول ګوره دی اوس کار نه کوي. نو ځکه زه چیرې عکس اول ګریسیکل ته یا تور سپین ته واړوم، بیا وروسته راسم ایمیج ته، موډ ته، دی کار شروع کوي. کله چې دی کلیک کوي نو بیا دلته کولی سي اندازې ورته وټاکئ. ګورئ پیټرن ډیټر غواړي، مثلا تریس هولډ افیکټ ورکوئ. زه ورته وایم چې زه دا افیکټ غواړم. دلته کولی سي چې د اندازې ورته وټاکئ، اوکې کوي. ګورئ د عکس داسې راولي لکه آرټ چې څه وایي، ایلسټریشن یا رسامي یا هنر، داسې یو شی افیکټ ستاسې عکس ته ورکوي. کنټرول زیډ زه بیرته راسم د عکس اصلي حالت ته. او بل هم دوستانو ګریسیکل دی چې دی تور سپین ته ستاسې عکس اړوي. او دریم هم دوستانو ډیوټون دی. دی هم دوستانو زموږ عکس ته څو رنګونه ورکوي، داسې یو افیکټ دی. او دی هم ګریسیکل عکسونه غواړي. نو زه به دی داسې کړم، وروسته به راسم موډ ته او ډیوټونه به پر اپلای کړم. تاسې اوس ورته وګورئ. زه ورکولی سم چې مثلا دلته به زه راسم یو رنګ به دا وټاکم. ګورئ تاسې په خپل لاس باندې کولی سئ چې رنګونه ورته وټاکئ. یو رنګ به هم دا وټاکو او دلته بیا راسم یو رنګ به دی وټاکو. ګورئ کولی سئ دلته نور افیکټونه هم پر اپلای کولی سئ. نو دا ډیوټون اپشنونه دي. اور پرنټ کلرز دی. دا رنګونه دلته باید نومان ولري د هر رنګ. نو اوس کولی سئ دلته نور ایډیټ هم پکښې وکړئ، نور هم د رنګونه سره ور چینج کړئ او په عکس کې نور تغیرات راولئ. دی به اوکې کړئ. ګورئ زموږ عکس څو رنګه ورکوي، څو رنګه موږ کولی سو چې خپل عکس ته ورکړو په دې ترتیب. دا د ډیوټین کار سو. کنټرول زیډ بیرته به زه راسم موډ ته. او بل هم انډیکسډ کلر دی دوستانو. دی چې دی د عکس هغه د سایز یا فایل سایز چې کوي ایسته کوي یې، مګر کوالټي کې کم تغییر نه راولي. یعنې د عکس د فایل سایز که چیرې ډېرې MB کې ډېرې مثلا، نو دی هغه ایسته کوي مګر کوالټي به هغه شکل پاتې وي. نو انډیکسډ کلر چې تاسې کله کلیک کوئ، دلته په دې ځای کې تاسې کولی سئ چې دغه انډیکسډ کلر اکثره د ویب دپاره کارول کېږي. یا هم مثلا که په وینډوز او په میک کې موږ غواړو یو عکس کار کو، نو ورې فقط زموږ هدف دا وي چې سایز باید کم وي. ځکه چې کله موږ یو سافټویر جوړوو یا په یو ویب سایټ کې یو شی ایږدو، سایز باید کم وي ځکه چې هلته ډېر ځای ونه نیسي، خو کوالټي یې باید سمه وي، یعنې هغه باید خرابه نه سي. نو دا هلته موږ کارولی سو انډیکسډ کلر. په دې ځای کې کولی سئ چې نور تغیرات هم ورته راولئ. مثلا زه ورته د وینډوز دپاره یې جوړ کړه. ګورئ د میک دپاره. نو بیا دی هلته خپل تغیرات پکښې راولي. زه ورته وایم چې د ویب دپاره د عکس ایښکه زما سره جوړ کړه. نو په دې ترتیب باندې، یعنې که دا اوس تاسې په ویب کې کښېږدئ، د عکس هغه د فایل سایز چې کوي دی کموي. او بل هم په ایمیج کې په موډ کې موږ لرو CM البته RGB کلر، ریډ ګرین بلو، یعنې سور، دغه رنګه زرغون او شین. دا د RGB کلر هغه مخفف دی. که چیرې ستاسې عکس CMYK جوړ وي او تاسې RGB ته اړوئ، نو راځئ موډ ته او دی چیش کوئ RGB ته یې اړوئ فقط په یوه کلیک سره. زه اوس غواړم چې دا CMYK ته واړوم. CMYK چې به دي دوستانو ساین، میګنیټا، یلو او بلاک د دې مخفف دی. نو CMYK کلر هم د عمومي د پرنټ دپاره کارول کېږي، چې هغه مثلا نیوز پیپر مجلې دپاره، دغه رنګ هم د اخبار دپاره، او عمومي مطبوعه والا چې دی CMYK کلر کاروي. او بل RGB چې دی دوستانو دا د فوټوګرافۍ دپاره کارول کېږي، د عکاسۍ دپاره، د تلویزیون دپاره چې په تلویزیون کې کم عکسونه ایښودل کېږي، دغه رقم د کمپیوټر دپاره موږ کولی سو چې RGB کلر کار کو او هغه ښه ریزلټ ښه نتیجه ورکوي. زه غواړم چې د عکس CMYK ته واړم، فقط کلیک یې کړئ، اوکې یې کړئ. ګورئ دی اتومات هغه عکس CMYK ته اړوي. بیرته RGB ته رااړوئ، بیرته RGB ته راځي. نو دا هم CMYK او RGB سو. بل مولټي چینل دی دوستانو. دی د عکس څو چینلونه د رنګ چینلونه سره ګډوي، داسې افیکټ ورکوي چې
ښه او بل هم په موډ کې دوستانو موږ لرو بیټونه لرو. نو دغه عکس چې دی دا اوس په 8 بیټ چینل کې دی چې دا خپله د کلر بیټونه دي دوستانو، د کلر د چینلونو بیټونه دي. که چیرې تاسو دا ورته ډېر کوي د فایل د عکس سایز یو څه ډېروي، خو ډېر زیات تغییرات دا نه پکښې راولي. او ډېر خلک چې خوښوي هغه کښته بیټونه دي چې په 8 بیټس کې. که چیرې دی په لوړ بیټس کې نو دا معنا لري چې موږ غواړو د یو غټې لوحې مثلا یو غټ بینر دپاره د عکس چې جوړ کړو، زه ورته وایم چې دا 2 بیټس کړم یا هم 8 بیټس. دلته د HDR ټونینګ هم موږ ته راولي، دا مخ ته وایي دوستانو. دلته کولی شئ چې یو څه تغییرات پکښې راولئ، عکس تیز کړئ، خام کړئ، دا په اجسټمنټ کې وایي HDR ټونینګ. نو دا بیټونه موضوع شول دوستانو. او بل هم په موډ کې کلر ټیبل دی، د ده دپاره باید موږ اول انډیکسډ کلر چې کو فعاله کړو، چې کله هغه فعاله سو تر هغه راوروسته راځو موډ ته او دلته راځو کلر ټیبل کلیک کوو. دلته تاسو کولی شئ چې د عکس په کلرینګ کې نور هم تغییرات راولئ. اوکې ګریسیکل ګورئ داسې نور افیکټونه ورکوي چې هغه دپاره هم تاسې رنګونه بیا انتخابولی شئ. لوډ که چیرې ستاسې سره داسې کلر ټیبل وي چې هغه اتومات جوړ وي، هغه کولی شئ ورته راوړئ کمپیوټر ته. سیف دغه تغییرات زه ثبتوم یا بل چاته بیا ورکوم وروسته، کولی شئ چې هغه ورکړئ. نو چې کله یې اوکې کړئ بیا به ستاسې عکس په هغه ترتیب جوړ شي. او بل هم په ایمیج کې اجسټمنټ دي دوستانو، چې په دې کې اول برایټنس او کنټراسټ موضوع ده. دوستانو برایټنس شاید تاسې د نامه سره اشنا یاست، د عکس روښانوالی یا خوپوالی په دا اړه لري. بل هم کنټراسټ دی دوستانو، دا یو سایه رقمه کار کوي، یو سایه عکس ورکوي. د دې مثال زما سره شته پر ډیسکټاپ باندې، دلته ایمیج کنټراسټ تاسې وګورئ دوستانو. په دې کې دا اول عکس دی چې دا هېڅ کنټراسټ شی نه لري، دویم کې یو څه کنټراسټ ورکړی دی ډېر کړی دی، او دریم کې بیخي ور ډېر کړی دی. ګورئ دریم عکس یې ډېر صفا او ډېر ښایسته راغلی دی. نو دا د کنټراسټ کار سو دوستانو. په ایمیج کې په برایټنس او کنټراسټ ډېر وخت دا موږ کاروو د عکسونو دپاره چې هغه خوب وي مثلا، یا هم غواړو هغو ته یو سایه ورکړو، نو کولی شو چې له ده څخه استفاده وکړو. او بل هم په ایمیج کې موږ لرو لیولز. لیولز کې دوستانو کنټراسټ او برایټنس دواړه پر یوه ځای ورته ډېرولی او کولی شو. دا هم د RGB کلرز دپاره کار کوي، نو کولی شئ چې په دې ځای کې ګورئ هم روښنایي ورکوي او هم ګورئ پر هغه وخت باندې زه کنټراسټ هم ورکولی شم او عکس روښانه کولی هم شم. دې ترتیب زموږ سره کار کوي. دلته نور افیکټونه هم لري، ډارکر ګورئ دغه رنګ هم انکریز کنټراسټ ټو لایټر روښانه، دغه رقم کولی شئ چې کلر واخلئ. ګورئ په هغه ترتیب بیا ستاسې عکس دی درته ښایسته کوي. نو دا لیولز د کنټراسټ او برایټنس دواړه مجموعه ده، دواړه پر یو وخت موږ چې کولی شو ورکولی شو. او بل هم په اجسټمنټ کې موږ لرو کروز لرو. دی هم دوستانو د کنټراسټ او برایټنس دواړو کار پر یو وخت موږ سره کوي، چې دا بیا داسې یو کرز د یو ډایګرام په شکل باندې موږ کولی شو چې په خپل عکس کې تغییرات په ډېره اسانۍ سره راولو. دلته کولی شو نور افیکټونه دغه رقم لکه په لیولز کې چې و دلته هم شته، کولی شئ هغه ورته اپلای کړئ. تاسې وګورئ عکس په دې شکل ډېر ښایسته موږ ته جوړوي، یعنې عکس بیخي د خپل حالت څخه باسي، یو بل نوی افیکټ ورکوي. لایټ کولی شئ دلته نور چینلونه او نور دې ځای کې تغییرات راولئ نه، نو کولی شئ رنګ واخلئ لکه د لیولز دا او هغه رقم یې جوړ کړئ. دا د کرز کار شو دوستانو. او بل هم موږ په اجسټمنټ کې لرو ایکسپوژر. د دې یو مثال ما سره شته دوستانو. که چیرې عکس په کیمره کې خوب راغلی نو دی موږ ته چې کوي اصلاح کوي. زه راځم هغه مثال بیا عملا په تاسو ووینم چې ستاسې نور هم سر په خلاص شي. ایکسپوژر دلته راځو، ګورئ دا اول عکس دی دوستانو، دا ډارکر یعنې خوب یا تاریکه راغلی دی. بیا د ایکسپوژر ورته سم کړی دی. ګورئ دا دویم عکس یو څه تر هغه سم دی، اول عکس دویم عکس ډېر فرق سره لري. دا کولی شو چې د ایکسپوژر د لارې موږ چیش کړو اصلاح کړو. ایکسپوژر دلته راځو، کولی شئ چې دا چیش کې ورته اصلاح کړئ. موږ په کیمره کې هم ایکسپوژر لرو دوستانو، دا هغه ایکسپوژر دی، فقط دلته یو څه ورته ډېروو یا هم کموو. دا هم افیکټونه لري، کولی شئ چې هغه ورته اپلای کړئ، هغه ورکړئ ورته. زه په دې خاطر دوستانو تیز ځم چې دا دومره مهم نه دي. تاسو کولی شئ چې
فقط وی ګورئ، عملا تجربه یې کوي، خپله مو سر سره خلاصیږي او کولی شئ په دې باندې مختلف افیکټونه جوړ کړي. د فوټوګرافرانو دپاره دا ډېر کار کوي. او بل هم ویبرنس دی دوستانو، دا چې دی دوستانو د عکس خوپوالی چې هغه ورکوي او عکس څه ناڅه زموږ ته چې کوي تیزوي. نو تاسې څه ګورئ په ویبرنس کې کولی شئ په دې ترتیب باندې کار ورته وکړئ. ما سره یو بل مثال به انشاءالله د دې دا یي. دلته ویبرنس دا دی ستا. تاسې څه ګورئ بیفور د مخ د عکس داسې شکل و. سټریشن موږ وایو، په سټریشن دی ورکړی دی، هغه یې د عکس داسې کړی دی. خو ویبرنس وګورئ عکس یې لږ څه ایډیټ کړی دی، هغه د شا ساحه یې څه ورسمه کړې ده او یو څه یې تیز کړی دی. نو د ویبرنس کار هم دغه دی چې عکس خوب وي نو د یو څه تیزوالی ورکوي او عکس موږ ته تیزوي. زه راځم دلته اجسټمنټ ته او ویبرنس ته، په دې ترتیب مختلف افیکټونه په دې کې جوړیږي. ستاسو له توجه نړۍ مننه دوستانو. په راتلونکي درس کې به پر هیو سچوریشن، کلر بیلانس، بلیک اینډ وایټ، فوټو فلټر، چینل میکزر، کلر لوک اپ، دغه رنګه پر نور موضوعاتو به هم بحث کوو. د الله په امان.